د طالبانو مشر اخترس بیان امریکا ته فشار پر ځایلی موږ سره همکاري وکړي. سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر. پورا جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ. هیوا تایم چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د طالبانو مشر ملا هیبت الله خونزاده په خپل اخترس بیان کې له امریکا غوښتي دي چې د فشار پر ځای د همکارۍ لاره خپله کړي او د افغانستان په کورنیو چارو کې د لاسوهنه نه کوي. د طالبانو مشر ملا هیبت الله خونزاده د جمعې په ورځ چې د غویی د میاشتې نهمې نېټې سره سمون خوري په خپل پیغام کې ویلي دي چې د دوحې تړون پر بنسټ د امریکا د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او غوښتنه یې کړې ده چې د دې تړون د په بشپړ ډول عملي او فشار پر ځای د همکارۍ لاره خپله کړي. طالبانو مشر زیاته کړې ده چې طالبان د دوحې تړون په تړاو خپلې ژمنې عملي کړي او عملي کوي یې. په ورته وخت ملا هیبت الله ویلي دي چې د ګاونډیو او سیمه ییزو هیوادونو او دغه راز ټولو نړیوالو هیوادونو سره یې ښه اړیکې غواړي او له نورو هیوادونو څخه یې غوښتنه کړې ده چې مثبت، ښه او متقابل درناوی ولاړې اړیکې ولري. دوستانو، دا و زموږ د نن ورځې خبر. تر بیا ښه وخت چاره.